بسم الله الرحمن الرحیم. موږ به ستاسو ته د هسټري یو اهم ټاپک ډسکس کوو چې هغه ټاپک دی میر جعفر. تاسو به په عام ژوند کې د میر جعفر مثالونه اورئ چې یعنې میر جعفر غدار و، دی غداري کړې وه، او په دې خبره کې څه شک نشته دی چې میر جعفر د تاریخ ټول غټ غدار تېر شوی دی. او دې چې کومه غداري کړې وه هغه په 1757 کې چې کوم جنګ شوی و هغه ته جنګ پلاسي په نوم باندې یادېږي. جنګ پلاسي په نوم یادېږي. صحیح ده؟ خو لږ مخکې په دې هم ځان پوهېږه چې برصغیر پاک و هند ته ایسټ انډیا کمپني راغلې وه. ایسټ انډیا کمپني چې دې مقصد تجارت کولو، او دغه رنګې دې د خپل تجارت سره سره قبضې شروع کړلې برصغیر پاک و هند باندې. او دې چې کوم کمزوري حکمرانانو کوم بېحس عوام وو د هغو کمزورۍ ورته معلومې شولې، دغه رنګې په برصغیر پاک و هند باندې قبضې شروع کړلې. دغه رنګې په دغه وخت کې 1757 کې په دغه تاریخ کې چې کوم هغه وخت بنګال او د بنګال چې کوم نواب هغه نوم و سراج الدوله دا د بنګال نواب و. او دغه رنګې چې کوم د بنګال نواب و دې چې کوم لین دین و کوم تجارت و دا به د فرانس سره دې تعلق ساتو، د فرانس سره به دې لین دین و. او دغه رنګې فرانس به دې سره لین دین کاو، په خپلو کې بالکل اړیکې برابر وي. خو چې کومه ایسټ انډیا کمپني وه دې غوښتل چې موږ د بنګال نواب ته شکست ورکړو، نو موږ ته به د فرانس نه هم خلاصۍ میلاو شي او د سراج الدوله به هم موږ ته خلاصۍ میلاو شي. دغه رنګې د ایسټ انډیا کمپني ته دا هم پته وه که موږ سراج الدوله سره جنګ کوو نو موږ باندې سراج الدوله مضبوط دی، دې فوج مضبوط دی، دې تجربه موږ باندې سیوا ده. هغه وخت چې کوم د ایسټ انډیا کمپني چې کوم د فوج سالارو هغه و رابرټ کلایو دا د ایسټ انډیا کمپني چې کوم د فوج مشر و، کوم جنرال و، دغه رنګې دیو چې کوم دی یو چل وکړو او چل یې داسې وکړو چې کوم د میر جعفر و او میر جعفر د سراج الدوله د فوج سالار و، د فوج مشر و. دغه رنګې دیو راولګېدل، د میر جعفر سره یې لاس میلاو کړل او دې ته یې رشوت ورکړو چې دې په رشوت په وجه باندې ایسټ انډیا کمپني چې کوم فوج و انګریزو هغه یې راولګېدل او په 1757 کې جنګ پلاسي په نوم سره یو جنګ وکړو چې په دې کې سراج الدوله ته شکست ورکړو. چې دې شکست ټوله وجه میر جعفر وه چې دې غداري وکړله د خپل نواب سره. او دغه رنګې ایسټ انډیا کمپنۍ نواب چې کوم دا سراج الدوله او دې شکست ورکړو او دا یې د کرسۍ نه لرې کړو. او دغه رنګې بنګال باندې قبضه وکړله او چې کوم د بنګال تجارتي بندرګاه وي په دې هم قبضه وکړله. او دغه رنګې چې برصغیر پاک و هند باندې د انګریزو یو راج شروع شو چې بیا انګریزانو چې کوم دی 90 سال حکومت وکړو په برصغیر پاک و هند باندې. خو په دې حکومت کې او دې راوستلو کې د میر جعفر هم لاس و، دې ډېره غداري وکړله. خو دې غداري نه وې کړې نو دې ته یې شکست نه شو ورکولی. او دغه رنګې بیا چې کوم سراج الدوله و دې په ځای باندې میر جعفر د بنګال نواب شو. صحیح ده؟ او دغه رنګې د دې میر جعفر نه انګریزانو خپل کارونه واخیستل، د خپل مطلب لپاره استعمال کو، او بیا دا هم د کرسۍ نه وغورځه، ختم یې کو. او بیا یې د میر جعفر په ځای باندې چې کوم دی د میر جعفر چې کوم داماد میر قاسم دا یې راوستو او دا یې د بنګال نواب کو. دغه رنګې دا د میر جعفر په حوالې سره یو شارټ هسټري وه چې تاسو به په دې باندې ډېر په اسانه باندې پوه شوي وئ.